کله چې کم د بینظیر روپۍ ورکړل کېږي د دې سره به د ماشومانو وظیفه میلاویږي که نه میلاویږي؟ ځینې کسان دا تپوس کوي موږ ته د ماشومانو روپۍ چې دي هغه تر اوسه پورې میلاو نه شوي، نو د ماشومانو دا روپۍ به دې ځله چې کم قسم میلاویږي په دې کې موږ ته دغه روپۍ میلاویږي که نه میلاویږي؟ ځینې کسان دا تپوس هم کوي چې نوی قسم به د کله نه شروع کېږي، نو په دې باندې موږ دوه درې ویډیوګانې چې دي هغه مخکې موږ هم کړي دي، خو ځینې کسانو هغه ویډیو چې دا پوره نه ده کتلي. تاسو ویډیو پوره ګورئ چې تاسو ته صحیح معلومات چې دي دا در رسي. بل دا ویډیو چې دا مخکې شیر کوئ، دا لایک کمنټ چې دی دا پرېږدئ، نو دا دې ویډیو لور کوئ که نور کمنټ نه درځي نو دا اوکے کمنټس یا دا ایموجی چې دی دا تاسو په دې ویډیو باندې چې دی ورکولی شئ. د دې پایده دا چې دا ویډیو نورو کسانو ته چې دی مو کولی شي، بل چې تاسو شیر کوئ نو نورو کسانو ته مور ورځي، ځکه هغه هغه زړې ویډیوګانې ګوري او زموږ نوې ویډیو چې دا هغه نه ګوري. بل که ستاسو نور څه سوالونه وي نو تاسو لږ زموږ دې فیسبوک پیج او یوټیوب چینل ته چې دی دې ته وردننه کېږئ، نو په دې کې به تاسو ته نور معلوماتي ویډیوګانې چې دي هغه به تاسو ته هم میلاو شي. نو کم کسان چې دا تپوس کوي چې د بېنظیرې د روپو نوی قسم به د کل نه شروع کېږي، نو یو څو ورځې مخکې موږ په دې باندې ویډیو کړو چې نوی قسم چې دی هغه شروع شوی دی په هغه علاقو کې شروع شوی دی کم ځای کې چې کیمپ سیټ په زړو ځایونو کې دي، نو په هغه ځایونو کې دا روپۍ ورکړل کېږي. خو ځینې کسان وایي چې موږ ته تر اوسه پورې روپۍ میلاو نه شوې او تا وایي چې روپۍ شروع شي، نو د سره وجې نه میلاویږي تاسو ته چې ستاسو په ځای کې کم سیټ وو هغه په سکولونو کې وو او په تیر شوي قسم کې چې دی په هغې کې چټیانې وي، نو تاسو ته په سکولونو کې دغه روپۍ چې دي دا میلاوي دي. اوس چې دي د سکولونو چټیانې ماتې شوي، چې د سکولونو چټیانې ماتې شوي دي نو کیمپ سیټ چې دی هغه په سکولونو کې نه کولاویږي، نو هغې به جدا ځایونه ګوري چې کله هغه ځایونه وکتلی شي نو د هغې نه وروسته به دغه روپۍ چې دي دا به تاسو ته میلاویږي، ځکه هغو له طرفه دا وینا شوې ده چې دې ځل له کمپس چې دی دا به موږ په کیمپ سیټ کې ورکوو. نو چې په کیمپ سیټ کې ورکوي چې کله کیمپ سیټ قائم شي نو د هغې به بیا نمونه ورکوي تاسو ته به چې پلانی کیمپ سیټ چې دی هلته راشي او خپلې روپۍ راواخلئ، تاسو ته به د 81-71 نه چې دی میسج به راځي. میسج به راځي نو هلو به دا روپۍ تاسو ته میلاویږي. خو په ځینې ضلعو کې چې دی اوس هم دا روپۍ چې دی ورکړل کېږي. کومو کسانو چې خپلې روپۍ راغستې نو هغه لازم کمنټس وکړي چې موږ خپلې روپۍ راغستې دي، ځکه زیاتره کسان دا خبره کوي چې روپۍ لا په یو ځای کې هم نه دي شروع شي، نو روپۍ په ځینې ضلعو کې چې دی دا شروع شي. خو ځینې کسان دا تپوس کوي چې موږ ته د ماشومانو وظیفه چې ده دا میلاو نه شوه، نو کم کسان چې دا خبره کوي چې موږ ته د ماشومانو وظیفه میلاو نه شوه، نو اول نمبر خو دا به ګورئ تاسو چې تاسو خپل ماشومان په دې کې رجسټر کړي دي که نه دي، تاسو د خپلو ماشومانو پارمبی هلته وړی دی که نه دی وړی. بل چې تاسو هغه په دې کې رجسٹر کړي او بیا اسکول هغه کم پته چې تاسو ورکړي چې هغه اسکول ته هغه کسان تللي دي که نه دي، چې ستاسو د بچو انکوائری کړي ده که نه ده. بل چې هغه اسکول ته هلته لاړ شي او د هغه ځګینه معلومات هغه راوالي، د دې حاضري به بیا ګوري، حاضري به ګوري چې د دې 70% حاضري، نو د هغې نه وروسته به تاسو ته دغه د ماشومانو وظیفه چې ده دا میلاویږي. خو په ځینې ځایونو کې چې دی چټیانې وي، تاسو به کتلي د ګرمۍ چټیانې وي، دوه درې میاشتې په ځینې ځایونو کې چټي وي، په ځینې کې یو میاشت وه، ځینې داسې یخې علاقې دي چې په هغې کې چټي نه وه. نو په کمو یخو علاقو کې چې چټي نه وه نو د هغې خلکو ته چې دی د ماشومانو وظیفه به میلاویږي، خو په کمو علاقو کې چې چټیانې وي نو هغه کسان ته چې دی هغو ته به د ماشومانو وظیفه نه میلاویږي، ځکه چې په هغو ورځو کې چټیانې وي نو د چټیانو هغه سره چې دي هغه په حاضرۍ کې نه دي راغلي، په حاضرۍ کې نه دي راغلي، نو د دې د وجې نه چې دی د هغو ماشومانو ته به روپۍ نه میلاویږي. او کم علاقو کې چې اسکولونه کولا وو نو هغه ماشومانو ته چې دی ځله به دا روپۍ میلاویږي، ځکه که موږ په راتلونکي ویډیو کې تاسو ته وایو چې ماشومانو وظیفه به هم د دې سر تاسو ته میلاویږي، نو ځینې کسانو موږ ته د ماشومانو وظیفه میلاو نه شوه. نو په کمو علاقو کې چې د ګرمۍ چټیانې زیاتې نو هغه کسان ته چې دی دا روپۍ به نه میلاویږي، لکه څنګه چې د ګرمۍ چټیانې په ځینې علاقو کې سوای دسې د یخنۍ علاقې چې کمی دي په کم ځای کې چې ډېره زیات یخنۍ، نو هلته کې بیا د یخنۍ چټیانې چې دی هغه سوا دي، نو بیا د هغه علاقې کسانو چې دی هغو له روپۍ نه ورکړل کېږي، او کم چې د ګرمۍ هغه علاقه دي هغو ته هغه روپۍ چې دي دا میلاویږي. نو دا په دې طریقه باندې چې دی هغه ګوري هغه علاقه چې په کومه علاقه کې چټیانې د هغه علاقې ماشومانو ته چې دی دا روپۍ نه میلاویږي، ځکه چې هلته کې هغه د سکول حاضري ګوري چې 70% حاضري، نو د هغې نه وروسته بیا ستاسو ماشومان ته چې دی دغه روپۍ میلاویږي. کم کسان چې زموږ ماشومان ته روپۍ نه میلاویږي نو لاول خو به تاسو خپل هر سره اپډیټ کوئ، بل چې ستاسو ماشومان په پابندۍ سره سکول ته تللي دي که نه دي، که سکول ته په پابندۍ سره نه تللي نو بیا به هم دا روپۍ چې دي دا به تاسو ته نه میلاویږي.